أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا. وإلى مدين أو من قوليك مدين أخاهم رردد شعيبا، شعيب عليه السلام. فقال بس بأول شعيب عليه السلام: يا قومي يا زما قوم أعبدوا الله تاسو عبادت كوي دا الله فاك. ورجل يوم الآخرة أو ميت ساتيد سواب دورزي دورستيني ودا آخرت. ولا تعثوا أو مگر زي في الأرض فاز مكاكي مفسدين فساد كونكي. فكذبوه بس دي دروجن كو أغرر. فأخذتهم الرجفة نبس ونولدي ولر زلزلي. فأصبحوا بس بيادش والفي دارهم فخبل كورنك جاثمين پر مخين سكور براتا. وعادا أو هلاك المنغ عاديان وثمود أو ثموديان. وقد تبين لكم أو بتاخي سرخ كار شوير تاسو تمين مساكنين داغي داغي كورننا. وزين لهم الشيطان وخيستكر وديوت الشيطان أعمالهم بد عملون ددي فصدهم بس منيك ريدو لرا عن السبيل ده سميلارين. وكانوا مستبصرين أو ودي خوخيرا أو بوهان. وقارون وهلاك ومنغ قارون. وفرعون وفرعون وهامان وهامان. ولقد جاءهم موسى وبداغي سر راغلي وديوت موسى عليه السلام بالبينات بخار معجزه سرا. فاستكبروا بس بيادي تكبر وكو في الأرض فزمككي. وما كانوا سابقين أو نودي بشكيدون كي أو تفقيدون كي. فكلا أخذنا بس بيعتول من قوني والبذن به داغي دقنا في وجباني. فمنهم بس بازي لدينا من هاسوك دي أرسلنا عليه چه من راولي قلب آغباني حاصبا كاني غتي يا هوا. ومنهم أو بازي لدينا من هاسوك دي أخذته الصيحة چه وني والأغوي لرچغي. ومنهم أو بازي لدينا من هاسوك دي خسفنا به الأرض چه من نباس لاغي لرفز مككي. ومنهم أو بازي لدينا من هاسوك دي أغرقنا چه من غرقل. ومنهم وما كان الله وندي الا فاك ليظلمهم جزلم وكبدي باندي. ولكن كانوا انفسهم يظلمون لكن ودي بخبل زانو نماندي ظلم كونكي. مثل الذين مثال ده هاي كثانو اتخذوا جدين ولدي من دون الله سوى دا اللهنا اولياء دوستان او معبودان. كمثل العنكبوت ده مثال بشان داغي جولا جدي اتخذت بيتا جوركلا ايوياغا يوكور. وإن أوهن البيوت أو يقنا دير زياد كم زوري بكورونا كلا بيت العنكبوت خام خاكور دا جولا جدي. لو كانوا يعلمون كاشك شريدي بوي دي. إن الله يعلم يقنا ألا بوي ما باوسمان يدعونا چدي لابل من دوني سوى دا ألان من شيء هرسل. وهو العزيز الحكيم أو دغى الله زورور أو حكمة والده. وتلك الأمثال أو دقى مثال ندي نضربها من قبيان وغيلا للناس دخل كدا بارا. وما يعقلها ونبويك فاغبان إلا العالمون مگر بوهان خلق. خلق الله فإذا كرد الله فاك السماوات يسمانون والأرض وزمك بالحق بحق باندي. إن في ذلك لآية للمؤمنين يقنا فديك نخدي دمو من أنو دفارا. وإلى مدين أخاهم شعيب مخي يتنك الله جل شانه تقوم لوت ذكر وكو وز دا سلو رمه قصه ذکر کئ چې د مشرکانو دا باطل او غلط خیال چې هغه به زمونږ د نیولو نه بچ شي نو دا د دې اس یو سوچ او یو وهم او یو ګمان دی. الله وایي د شعیب علیه السلام قوم ته وګوره. د شعیب علیه السلام قوم ډیر طاقتور او سرکش و. د شرک نه علاوه ظلم بی انصافی او بد دیانتی او د خلقو حقوق وهل دا د دغی خلقو عادت جوړ شو. شعیب علیہ السلام دې دغی کارونو نه منع کړل او وی فرمایل ورته چې صرف د یو الله بندگی کوي دغه سره شرک چې دی نو هغه مه کوه. نو الله فرمایي و الی مدین اخاهم شعیبا او موږ لیږلی وو شعیب علیہ السلام چې رور د دې وو مدین ته. شعیب علیہ السلام ورد الله دا بندگی دا الله دا وحدانیت دعوت ورکو یا قوم عبد الله ای زما قوم دا الله بندگی کول. ورجو اليوم الاخره تاسو دا اخرت دا ورځی امید وساتئ د ثواب. ولا تعثوا في الارض مفسدين او بزمکه کی ګوره فساد مکوئ. شرک مکوئ. توحید اومنی. دا قیامت دا ورځی دا حساب نه ویریږي. ظلم زیاته او بی‌انصافی سره بزمکه کی فساد او شر جده نو هغه مه پیدا کوئ. لهذا تاسو جدین وغاد دا خبر اومنه. ولیکن دا ډیر زدیان و عنادیان خلق. دا شعیب علیہ السلام دعوت رد کو. رد کولی سکه دروجن وگنو. اللہ وی فکذبوه پس دی دروجن کو دی شعیب علیہ السلام دا.
دومره بهترین انداز کې تبلیغ او تعلیم او دعوت ورکول دا پاغي باندې هیڅ اثر ونکو او الټه دې نو هغه د شعیب علیه السلام په دروژن غنلو باندې ټینګ ودریدل. نو الله وی چې کله د شعیب علیه السلام دروژن کو نو فاخذتهم الرجفه فاصبحوا في دار جاثمين پس ونی ولدیو لزلزلې پس د شول بخپل کورنی پړ مخینه سکور چې دین هغه پراته الله په عذاب راوستو دا الرجفه دا عذاب په الله راولید چې د دې زرونه چې دین هغه وشلید او بخپل کورونه کې بزنګونانو چې دین هغه پړ مخې پراته یا دا الرجفه تو نو مراد سخت زلزله ده یا د جبرائیل علیه السلام هغه هیبتناک او سخت आवाज ده چې دغه هم د عذاب یو صورت دي نو هغه په دې باندې راتلی نو الله وی غرق میکنه د شعیب علیه السلام خبره ونه ملنه نو الله وی ما هلاک کړل نو ګوره اے مشرکانو چرته تاسو به دې غلط په همه کې مبتلا نشئ چې تاسو به د الله د عذاب نه بچ هغه زورور قوم الله غرق تاسو به هم غرق کی او د دې سره سره الله وی وعاد او ثمود عادیان او ثمودیان هم غرق کړل عادیان او ثمودیان د صالح علیه السلام قوم د هود علیه السلام قوم هغه هم خبره نه منله وقد تبین لكم من مساکن ما تاسو تخکاره دي داغه هغه کورونه داغه هغه کندرات تاسو باغی باندې تیرېږئ را تیرېږئ نن هم چې دی نو هغه تاسو هغه اینه نو تاسو د هغې نه عبرت ولې نه اخلئ بیا الله وی وزین لهم الشیطان اعمالهم وایي دې ته د شیطان د دې د عملونه چې دی نو هغه ښایسته کړی دا مشرکانه اعمال قبیح افعال ناکار او بد کارونه چې دی نو هغه د دې په نظرونو کې شیطان ښایسته کړی دي او بس دوی وایي چې مونږ په سمه لاره باندې روان یو نو الله وی فصدهم عن السبیل پس دې شیطان دې له سمې لارې نه منع کړی دي وکانو مستبصرین او دې چې دی نو خو خیاران دي او خپوه دي او ګوري ورته خو لیکن د هغې باوجود بیا هم چې دی نو هغه دې بصیرت نه لري او دې چې دی نو هغه عقل او سوچ او فکر پکې نشته دی د حق او د باطل په منځ کې فرق دې دی نو هغه نشي کولی الله وی ګوره دغه دوه قومونه مې هم هلاک د دې سره الله جل شانو فرمایي وقارون او فرعون او هامان قارون فرعون هامان دا مې هم هلاک کړل دا درې واړه چې دی نو هغه د موسی علیه السلام د قوم خلک او دیت الله جل شانو موسی علیہ السلام را لګره موسی علیہ السلام دغه دعوت ورکو دته جیدین وغه نشانات او معجزې خولې خو لیکن دته جیدین وغه ایمان را نوړو نو الله وی قارون او فرعون او هامان مهم هلاکل ولقد جاءهم موسی بالبينات او دته موسی علیہ السلام ښکار نشانات را وړو خو لیکن فاستكبروا دي تکبر وکو فزمکه کی وکانو وما كانوا سابقین او الله وی یغوز موږ نه بچنس دیو جیدین وغه د الله د عذاب نه بچنشول نو الله ورسره سزا ورکړل نو الله وی دا کوم قومونه چې می ذکر کړل فکلن اخذنا بذنبه الله وی هر یو پدی کې ټول دې نو هغه منګونی ول بخپل خپل ګنا باندې یره چا چې کم ګنا کړل دا ګنا په وجه الله جل شانو هغه هلاک کړل او وینې ول اوس ګوره بازي باغی کې دیسې فمنهم من ارسلنا علی حاسب الله وی بازي باغی باندې دیسې چې موږ په دکانو باران حاسب د ګټو باران ته ویل شي یا داسې تیز سلی چې هغه هر څه دې نو هغه مات نو که کانی تی مراد شنو بیاتی دلوت علیہ السلام قوم مراد دی چی باغی باندی اللہ عذاب راوست او که سخت حواتی مراد شنو بیاتی لینو اغا دهود علیہ السلام قوم مراد دی چی باغی باندی اللہ جل شانوهو اتو رز یو وش پی مسلسل جی دینو حوا چلولی و احلا کریو او بیا اللہ فرمای ومن هم من اخدت و صیحت و بازی لدین آغاو چی اغا چغی ونی ون نو چغا ده شعیب علیہ السلام پا قوم باندی هم وستلشی ہوا او ده صالح علیہ السلام پا قوم باندی هم او دغه شانتی دلوت علیہ السلام په قوم باندې هم چې دغه هغه واستل شي وو او بیا الله فرمایي و منهم من خسفنا به الارض او بعضی هغه چې موږ په ځمکه کې نه نباسل هغه قارون او الله ولدي سزا ورکړي چې په ځمکه کې ورنه نباسو و منهم من اغرقنا او الله وي بعضی هغه چې دغه هغه موږ غرق کړل په اوبو کې په دریاب کې چې هغه فرعون او هامان دا الله جل شانه د دغه قومونو د دغه معذب قومونو ذکر وکړو چې الله دغه قومونو عذاب کړی دي دا مشرکان چې دغه دغه غره په دې ګومان کې او په دې غلط په همای کې نه پریوزي چې دی بد الله د عذاب نه بچي نو الله وای کڅوک دا وای چې را د الله پاک ولی حلال د سجرم کړو او دا خو ظلم دی نو الله وای وما کان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون الله په دې باندې ظلم نه کوي لیکن دی بخپل ځانونو باندې بخپل ظلم کوي د الله نافرمانی کوي شرک او کفر کوي نو دا غي د وژنه الله جل شانه په دې دینه انتقام او بدله واغستله او الله دې نو په چا باندې ظلم نه کوي وسمخي الله جل شانه د مشرکان او د شرک مثال اغا ذکر کوي چې دا مشرکان چې د غیر الله عبادت کوي د الله نه علاوه چې څومره غیر دي کاغه بوتان دي کاغه ستوري دي کاغه پیغمبران دي که فرشتي دي که ګټي دي که اور دي
او کا هر قسم مخلوق ده او خلق دا غینه زیدان او معبودان جوړ کړی دی او بندگی کوي. نو الله وی د دې مثال کا مثل العنکبوت د دې مثال پشان د جولاګی دی. جولا سجل کې اتخذت بیت الله وی جولا زیدان او کور جوړ کړی ځنه او الله وی وان اوهن البيوت لبيت العنکبوت ډیر کمزورې په کورونه کې زیدان او د جولاګی کوي. لو کان یعلمون کاش کې سره تاسو دی پوی. نو ګوره جولا اغا داسې معمولی او کمزورې کور جوړی چې په هوا سره دا هغه کور جدی نو هغه ورانیږي او له پاسه به دومره مضبوط چتی او دومره جدی نو هغه مضبوط دیوالونه او هر سره دا غي باوجود د بیا هم ځان جدی نو هغه معمولی او کمزورې کور رخ کړی او دیوی چې دا زما دا کور به جدی نو هغه زما حفاظت کوي او د هر قسم مصیبت او تکلیف نه ما بچ کوي. خو لیکن چې کله ا سحادثه راشی ست تکلیف راشی سوکر جوارګی راوالی یا لختر راوالی داغه جار جدین هغه ورانه کی او د جدین هغه چا هیڅ نقصان نشي کول هر څه ختم شي. نو دقه شانتی الله جل شانو فرمای کلم کم خلق چې د غیر الله عبادت کوي د الله نه علاوه نور کار سازان او معبودان جوړ کړی دي نو هغه داغه مثال په شان دقه جولاګی دی داغه سره تعلق جوړی داغه عبادت کوي نو د دې مثال دي شه لکه په خلکو باندې لپاسه چې یو مضبوط چتی داغه په ځای باندې د جولاد جاري نه چیدې نو غلاندې پناخلی چې دا به مې بچ نو دقه شانتي الله جل شانو د دې مشرکانو د شرک مثال ذکر کو چې ګوره کاش کدی پوی دی نو دې به دا شرک چیدې نو غنه وکړي. او بیا الله فرمای ان الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء یقینا الله ته معلوم دی ټول هغه څه چې دی رابلی داغه نه سیوا هر څه چې دی یعنی دې که هر قسم مخلوق رابلی څوک د قبرونو عبادت کوي څوک د بوتانو عبادت کوي څوک د ستورو عبادت کوي څوک د انور عبادت کوي څوک بګی جدین هغه د وا دغه شانت د حیواناتو او څوک جدین هغه د بوتانو او څوک جدین هغه یو ځای بل ځای مختلف معبودان جدین هغه خلکو جوړ کړی دغه عبادت کوي. نو الله وی ما ته هر څه جدین هغه معلوم دی او هو العزیز الحکیم او دغه الله غالب زورور او حکمتونو والا ذات. نو بیا په اخر کې الله فرمایي وتلک الامثال نضربها للناس الله اذا مثالونه موږ خلکو ته بیانو کنه چې دا خلک په دې باندې پوښ مثال د دې لپاره ذکر کیږي چې وضاحت وشي او خلک دې نه هغه خپ وشي چې دې نه هغه د دې په ذهن کې څه اشکال او څه سوچ او فکر څه اعتراض دې نه هغه پاتې نشي. ولیکن الله وی وما يعقلها الا العالمون په دې مثالونه باندې نه پوهیږي مگر هغه خلک چې هغه عالمان دي پوهان دي چې پوه وسره نه دي خو سره د دې سره خو پوه نشي دا خجاهلان دي چې د بوت د غټي او د بوت عبادت کې خجاهل شو نو لہذا دی په دې باندې نه پويږي. او بیا الله فرمایي د توحید باندې دلیل ذکر کوي خلق الله السماوات والارض اور الله خو هغه ذات ته چې اسمانونه او ځمکه پیدا کړې دي بالحق د حق د اظهار د پاره په دې اسمانونه او ځمکه سره د الله جل شانو شان جده نو هغه معلوميږي د الله جل شانو ذات دې نو هغه انسان ته معلوميږي چې واقعي داسې یو ذات دې نو هغه موجود دي چې هغه د ځمکه او درولې ده وړولې ده د اسمان دې نو هغه ودرولې ده بغیر د سترونه داسې بل ذات دې نو هغه نشته. نو الله فرمای ان فی ذلک لآیه للمؤمنین یقینا په دې کې نخدي راسی قوم د پاره چې هغه ایمان لري او یقین کوي نو دا خلک د هر چا لپاره بکې نخدي ولیکن فائدې دې نو هغه عقل او بصیرت والا خلک دې نو هغه پاغي باندې پويږي او هغه د دینه فائدہ اوچته باقی چې کوم کافران دي نو دا غو سره عقل نشته بصیرت وسره نشته د دې وجې نه غو چې دینه د دینه فائدہ نه حاصله. نو ځکه الله فرمایي چې بده کې نه خې فقط د مؤمنانو د پاره دي چې دا مؤمنان هغه بده کې سوچ او فکر کوي. و الى مدین او من قبل کو مدین تاخاهم مرور د دې شعیب بن شعیب علی السلام فقال فسئل شعیب علی السلام یا قوم یا جماعه قوم اعبدوا الله تاسو عبادت کوی د الله فقط ورجل يوم الاخره ومات ساتيد الثواب دور زي الاخره ولا تعثوا في الارض مفسدين او مگر زي پس مگر کی فساد کون کی فكذبوا بد دروجن وگنوا غلرا فاخذتهم الرجبه بس ولي ولد زلزله فاصبحوا بس ولد في دارهم بقلوا قرن کی جاسمين پر مكن سکور پراتا وعادا او هلاك للمن عاديان وثمود او ثموديان وقد تبين لكم وبداغي سرخ كارش او تاسو تم مساكن داغي داغي کور ما کندراتنا وزين لهم او خيس کلو دي تش الشيطان شيطان اعمالهم عملون ددي فصدهم پس من اكل ديوان السبيل د سميلارين وكانوا مستبصرين او دي خو خياران وقارون او قارون وفرعون او فرعون وهامان او هامان داهم من هلاك ولقد جاءوا مبتغي سر الرجل ودي موسى عليه السلام بالبينات بخكارنا خسرا فاستكبروا بس دي تكبروا في الارض بس مكه وما كانوا سابقين او نوغوا زمن خلاص من دونك ف
فكلا اخذنا بسهر يوم غوني وبذنب اذا غد غنا فوج باني فمنهم فزين ددون من ها سوق دي ارسلنا شي من راولي غو علي باغ باني حاصبا ما تون كي هوا يا دكان مباران ومنهم او بعض الذين منعوا سوق دي اخذت الصيحه تشي ولي واغو لرچغي ومنهم او بعض الذين منعوا سوق دي خسفنا شيننا بس المنغ به الارض فزمككي ومنهم او زين دديون من هاوس او دي اغرق ناچ من غرق كل فو بوسنا وما كان الله او نو ند الا فاق يظلمهم چي ظلم كي بدي باني ولكن كانوا انفسهم يظلمون لكن ودي بقبلوا زارون باني ظلم كون كي مثل الذين مثال داعي كسانو اتخذوا چي دين ولدي من دون الله سوى دلانا اولياء نور دوستان كمثل العنكبوت الذي مثال بشان دجورا گيده اتخذت بيتا چاغه جوړ کړوي یو کور وان اوهن البيوت او يخن اند تورن کمزور په کورونه کې له بيت العنكبوت خامخا کور دجورا گيده لو كانوا يعلمون کاش کچې دي پوي دي ان الله يعلم يخن ان الله پوي ما په سما دي دورت دي ربري من دوني سوا دا غن من شي د هر سيزنا چوي وهو العزيز الحكيم ودغ الله زور ور او حكمت وعلى ذاته وتلك الامثال ودا مثال الذي نضربها من بيان وغل للناس ده بار دخلكم وما يعقلها او نبويي باغي بان الا العالمون مگر فوهان خلق خلق الله پیدا کړی دی الله فوق السماوات يسمارون والارض وزمکه بالحق فحق باندې وان في ذلك لآية يخنا خامها بديك نخذ للمؤمنين ده مؤمنان ده بار